Ben Lusa Tıhtu. Malgarim için eşğurul şemin ezan. Da seni şu bariyali kizanay. Tol tabaki yu. Tıhtu. Mrastara gualu ha uy ham şğuru. Zıkkal malgarim aşım pek odala. Kadıl tamar şey hiç çata de kuma gata nezası gi. İhtiyavay. Nuzer kawa. Kamatlano, takti dar kawa mandakai. Mandakai wei nisai. بده مانا چې تاسو لوبه کوئ دارا کا دارا کا را کا سپی دا دیو دی پری دې دې ته وته سپی دا دیو دی Kuat laraka. Suzan, Suzan. Raza, Suzan. Ntar kami mandaki aku yang menisai. Suzan, hai. Na, tu kami dera dard kadi. हम दास है दाई उगोरा उगोरा दास है और आधे वर्ष नशी तक ते दलाई जर कमल हवा वाली साई ओ हम दास है दाई क्या ना हो हम दास है दाई سوزان موږ باید له دې ځای نه لاړ شو زر کوه بسم الله مخکې شئ دواړه بازار کې مېرمنه شاته تښتي ما ته یې پرېږده پام کوه Ayşe Gole. Hamdum Rabo. Monta musibat ugrzadal. هم دلتا مردارا ہوئی ہے انسا ہم وائم دوی خپلا سر زوری بکران با بیوالی وقت للاسا نوکا بود وقت نداي زركوا انا شم كوالاي انا شم تلالاي زركوا جلاي هغه پس انسانان به مونږ ونيسي دي خو
پتا گډوډي جوړه شوه زرکوا سوزان زو زرکوا ما ته له سوزان ویل نه تیر شه دلته به په مرغانو غوندې ښکار کی ته اوس هم نیوکه کوې غلشه سوزان غلشه الله الله ډېرې نیوکې مه کوه انا شم تللی همت وکړه زرکوا په بسم الله قدم را واخله شای دینا وکې خادم په هوش دی راشي چې د وروستۍ ځل لپاره دا نړۍ وګوري خو ژړل نشته څوک ژاړي زه له تانه مننه کوم ما دا کفتن ته ولېږه زرکوا ماشي ته فشار ورکړه اقل لی لاس ور کړای شنو سمدا اکیف نه پتا ما کوو په مخه دي خشم
شوي. لاړل زرکاوا زرکاوا تاسو کوم څه اورېدل؟ لکه چې یو غږ وشو. ها چا چې راکړه غږ له دې خوا راغی. مخکې شه ته څوک یې؟ څنګه مو ونه لیده؟ لږ مخکې هم دلته و. میرمنې، کیدای شي چې فکر دې خراب شوی اوسي. هیله کوم آرامه اوسه. ډاکټره، دلته راتلی شي؟ هیله کوم تر څو چې تذکره راوړې مه خوځېږه. ته څوک یې؟ چیرته لاړې؟ آراموسا را روان دي. کارلوسا آراموسا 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 را روان دي. یو ځل دې شاته وګوره وګوره. دوی څوک دي؟ هاي الله، خوفه یې کنه؟ خیم، من نه کوم. شفا دی وی. ژوند دی اوسې. په مونږ ته وشول. مرید وشو. مونږ دواړه یې وغوله بولو. لکه پاتې وچې وژلې وای. پولیس را ورسېدل؟ نه. یو نقاب اغوستونکی را. ندافون، د غوره ټکنالوژۍ آواز. الله الله، څوک چیرې دی ونه لیده؟ ومې نه لیده. خو لکه چې لکه چې اکې کو پاشا
یعنی حرکاتی کتلی همه غبو کاش چه رختیاوی خدا سی که دلش یعشه گولی دا گف قتل چه ده هر نقابلان دیویزی خفی جنب پاشا همه غونده بو حالوایا مون مچرته بی ولو حالوایا دبل گرا تور جنگل تمی بی ولای حال ته دی ی یو ٹیلر چیل پولی نہ راته شوی اول وسلو نہ ڈگ دے مون تس بارل کیدا وسلی دسل پارا ل وسلو سر مو شمال عراق تلک دا ولای یوی تر گری جڈلی تمو سپارلای استاسی ددل نور غړی له هغه سره دی هغه لیک دی هغه څوک دی نوشاد ته زمون کسان نوشاد تر دی مونږی والا حال تلی ګلو ولی ونه وشلو لا وصلو سره یو ځای استاسی انځورونه اخیستل پوه شوئ نړیوالو ته یې داسې په ډاګه کول چې تاسو پته راګریزو ډلو وسلې پلورئ خدای دې تاسې ووهي حالو وایا تاسو ته یې وسلې په تنوس پارلې اندېښنه مه کوئ زموږ تر منځ یو شفر دی چې تاسې نه پوهېږئ زموږ ملګري چیرته دي حال ووایا حالو وایا نه پوهېږم اهو پوهېده خدای دې تاسې ووهي زمو قمدانې ته بوزو چې سیړنه تری وکي پوه شوم اغلې که نو اوس څه کوو لومړی زو هغه وسلي له سره وړو وروسته به هڅه کوو چې د نورو ملګرو ځای پیدا کړو زر کوه لندن ته چېرته دي دا غږ له کومې خوا نه راغی له دې خوا نه راغی وروره د خدای ګورو مبای تاسې دلته څه کوئ وروره مونږ یې تښتولي یو پلوري مو له مونږ نه جنګیالي جوړه وي خیر دې مرسته وکړئ موږ له دې ځای نه وباسئ وروره خیر دې مرسته وکړئ دومره لاره نشي تللی له مونږ نه ورک شوه وروره لږ شاته زموږ ځای دی داسې نه چې هلته وي هغه ځای چې مونږ په کهله ګان ساتو کېدی شي راځئ بالو پلارا زای مای شګولا د جیرته لورې منګلا نخنی نمړ شو مونږ دی مشغول تتلیلی وو نقاب غسون کې را پیدا شو ډیر کسان ور سره وو سمونو شکرای یا واز خپل زنو نه متری وشغره یل مزم پیدا ک قرار غته مور واسطه نخنه مکوا نور کسان چیرته دی اړیکه نشم ټینګه ولا هغه دې بل ډول دامي خایو پلارا مونږ تری جلا شو اوس محل هغه له نشه سره دی څه له نشه سره دی داسې څنګه وشول دا یو ډیر لوی کیسه ده پلاره بیا درته وایم خو اوس یو بل خبره ده نشه ځناور د سوری له لارې نه عراق ته د وسلو نه ډک یو ټیلر لیږي پلاره اوس دا او پاشه زو د هغه مخه نیسو سمه ده لورې بیا خبر راکې سمه ده پلاره اندېښنه مه کوه ځکه او پاشه نور هم تیز شه لږ پاتې نږدې شو هغه عایشه ګلې وبایا حالتا نقاب والا و دې ویل چا کې فرور غوندې وو مطلب دې څه وو نه پوهېږم پاشا ما داسې احساس وکړ چې عاکف مې پسند کېدی زه یې وژغورلم
زما سنگ تر آغای سرگی داکی فغندی وی سنگ که دلشی ایشا گلی او رو رو ممر شوی نور نو دا ومانا نو پو هیگم پاشا هیس نو پو هیگم ورو را دلته د لاندې وګورئ ها دې شي هم دلته وي ورکوئ کوه کلانو پڅې کړئ ما ته وګورئ له دې څنګه څوک تېر نه شول مونږ دوه کسان ته وو یوه یې جلی ده وملیدل خبره وکه کنه نه ورورا موږ هیڅ څوک نه دلی دلی تا کومه خبره پټوې اوسه دا دروغ وبوي احساس واو ها ها ته دروغ وبوي راځي او الله ته ناراضي ما ته ولې دروغ وایې زناورا ها اورورا زه دروغ نه وایم داسې مه کوه انشاءالله حال به ونه وایې که نه وبه نیول شوم کاش چې زموږ په اړه څه ونه وایې په خامې ډېره درد کوي په دې حالت کې نشم تښتېدلی هغوی څه شول هغه دې را روان دي بیم زا چند تو سا چند تویم ماتا باید روغو نوائز نورا ماتا باید حالو ویز نورا ماتا دروغ مو وایا کوښې ماتا دروغ مو وایا زناورا سم د ورور بس دی حال وایم یو واشه به صبر وکا هم ما سه وایا درکا وایا دوه تخته دې کسان دی غولیدل و مې لیدل درکا وایا خیر کې زمون پاره وای بیا هم آفرین هغه بیچاره څه وکړي حالو وایه کنه زرکا وایه زرکا وایه ته مو چې له وسې پوره وي کوئ هغوی کومه خوا لاړل حالو وایه سمه ده حال وایم پورته خوا نه راغلل دوه کسان ول وروسته بیا داسې ښکته لاړل کالک بیرو که هغوی نیولی شی د جلې په ښه ژوبله وه ډېر لرې نشي تللی آفرین دی وی آفرین کله چې مې ووکلې څنګه دې فکر کار وکړ کم اکله ته ته ګورئ منډکی مخکې لرې نه چوه تښتې وی نسی درکه وایي منډکی آفرین زمریا آفرین زمریا مشغورل شو صبر وکا دا سی غاړه ورکول زموږ رواج نه دی شرم دی پوه شوې تر اوسه مو ملګري ستونزه کې دي موټر نه ښکته شه
سلام. سلام. زنا شاد راولی گلام. امانت پس را غلیم. تیلار بیایم. ها پوهیگم. سامد شفر را تا ووایا. شفر اوزن خبر خراب شو. ها شفر شفر باشاک دیدلی چی؟ سوایی کارا دا چه ندائی؟ شفاق شفاق حتمان شفاق دائی کس پا نخدائی سمدل اصحی بشتلائی شم اکتیان هشتا مونگی چارا کهو کو حرکتونه کی الکانو اندخنا مکوی لده زنه مو باسم سامالا ماستا سزای ونه خوده اگوی می دی خواته ولیگل آفرین دی بی پتا داسته چی دانو مونگ هم دی خواته زو زرکوه او مای گاد دیرا من نکوام تاسی دمونگ جواند مشغوره مهمانه دا خوره تاسی هم مگو جغورولو جواندی واسی زرکوه یالکانو واسی وقت ندائی زرکوه زرکوه رازی سالی واده ورده الهاقی جلیس وویل او مای گاد رو راجت پوهیگم ممتای چه زمخ کشا خوری تو لکم زینه ای؟ زینه ای سایب وادی ورده الها تالاوی کافری سر لاسی او که رو را تاتا ای ده ها غی جلی پدی نوی مان چه وشگو روشگو زو ستاد دلیوان توب لامالا دی حالت تو رسیدو ده جهات پنوم ده چه حالت سر مخکلو لما سر سمی خبری او که کانا نو نو چه نو تبا چه وکی ها غارم خوشی که شارا ده کوم ووی تاسی سکوی او روستا بیا جنگ که ولی شی رازه اینو حالا زرکا وی سامادا زبادر سر گورو بازده نور رو خبرم اوگده وی زرکا وی اللہ اللہ تو سو کیه حالا شیئی که سامادا وطلل لری سامادا سبرو کئی سبرو کئی اندر کوا بسم اللہ زر کوا ایشا گولی زر کوا دیر کوا تیرشا مخشا دا خلاسکا زرکوا خلاسکا دلتا و گورا دات دی ایشا گولی دا وصلی ده سل پاره دی پوهیگی دا وصلی دا ترها گرو دا وجل لپاره دی
مونږ هم باور وکړه. په دې وسلو سره ترهګر نه، بې ګناه انسانان وژني ځناوره. په دې ګواښه ونکو وسلو سره ماشومان وژني، میرمنې او سپین ګیرې پرې وژني. ته پوه شوې؟ هلته پرې بې ګناه ملکي کسان وژني. ستاسو د حس له امله، د پترول او طبي ګازو د پلورلو له امله هلته بې ځایه وینه تویږي. د ماشوي پټول چې څوک کاروئ، دا وسلې یوازې هغوی ته ګټه رسوي. نه پوهېږې؟ هغوی دې هم له خپل هېواد نه ساتنه وکړي، همدارنګه مونږ یې نه وژنو، هغوی خپله یو بل وژني. رتیلانو، تاسو په دې ډول سره ځانونه غولوئ. ودرېږه، زمونږ هېواد د خاینانو په مرسته زمونږ هېواد ته قاچاقي وسلې راوړې او بیا یې ترهګریزو ډلو ته ورکوئ، هم د بې ګناه انسانانو وینه تویوئ، او په دې ډول غواړئ دا ښکاره کړئ چې زمونږ هېواد ترهګریزو ډلو ته وسلې ورکوي؟ دومره رضالت بسنه نه کوي چې او بیا داسې بې ځایه خبرې هم کوئ؟ همداسې ده که نه؟ خبرې وکړه، همداسې ده که نه؟ اوس نه ووایا وسلې چېرته وړل کېدلې؟ ووایا. وروره، ته د هغه کار ته ګورې، موږ یوې کافر جلۍ پسې کړي یو. وروره، موږ یې وژغورل، نور نو ته څه غواړې؟ همدارنګه له دې ځای نه وځو، خپلو کورونو ته ځو. ته ساده ساده خبرې کوې، موږ خو له هغوی سره کوم کار نه لرو. کم عقلانو، تاسو ټولو سره ګورم. ووایا ووایا حالو وایا حالو وایا، کنه نو په همدې وسلو دې مرده روم. هلته یې پته لیکل شوې ده. زه نه پوهېږم. یا ووایا، یو څوک چې ستاسو هېواد ته په پټه وسلې دننه کوي او هغه وسلې ستاسو د هېواد ترهګرو ته ورکوي، ترهګر هم په هغو وسلو سره ستاسو ټول هېوادوال، ستاسو خپلوان او ډېر بې ګناه انسانان وژني. تاسو هغو وسلو راوړونکو سره څه کوئ؟ موږ هغوی وژنو. لکه چې ودې واژه دا چې زه طرحه ګرانه یم، مومنه واژه د قانون منګولو ته اسپارم. پاته دلته ده څه وکړو؟ دا وسلې به څنګه کوپاشه؟ له وسلو سره لاړ شو؟ نه پوهېږم، دا نشو پرېښودلی، یوه لاره باید پیدا کړو. شکر دی لارې ته را ووتو. موږ باید موټر پیدا کړو، له یو چا نه باید مرسته وغواړو. دلته خو څوک نشته. صبر وکړه، وړاندیز یو څوک به مو مخې ته راشي. جزمی جزمی نشته؟ جزمی نشته؟ هو جزمی نشته. هغه له موږ سره یو ځای نه وله کانو؟ هغه نه غوښتل موږ سره ووسي، یوازې تللی. کومه خبره نشته، ځو. سمه ده، نو زر کوئ چې زر کوئ. ډېره تږې شوې یم، اوبه نشو پیدا کولی. اوس غمه سوزان، اوس غمه پیدا کوئ.
خلق وای په استانبول کې موټر ډېری دی دلته خو یو موټر هم ښکاري دا نو څه ډول ځای دی لکه چې سم ځای ته نه یو راغلي موټر راغی شکر دی خدای دې له تاسو نه راضي شي شکر دی جزمی هغه ځوانان دلته دي چې له کفر جلی سره یې لاس یو کړی خبرې مه کوه کم عقله خبرې مه کوه زر کوئ وسلې مه وغورځوئ وسلې مه وغورځوئ وسلې مه وغورځوئ وسلیم وغورځوئ که نه ملګرو زه وایم چې کار نه لرم خو کار خپله راته پیدا کېږي څنګه وکړم ونیول شو څه وکړو آفرین لوری آفرین دیوی د ډالې ځای مو پیدا کړ لږه لاره پاته پلاره چېرته چې هغوی ساتل کېږي مونږ هلته ځو ځای مونږ ته معلوم شو چېرته دي لوری چې مرسته کوونکي کسان در ولېږم پته یې درته وایم پلاره د باغچه کلي لاره بلې لوری عایشه ګلې اورې پلاره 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 بلې لوری لکه چې بیا اړیکه پرې شوه خدای دې صبر راکړي آن تا نشته خدای دې ووهي بیا کار مونږ ته پاتې شو خدای ته له مونږ سره مرسته وکړه تا څوک چې وړاندې راغی ولومبي څوک چې وړاندې راغی ولومبي وړاندې راڼ شئ راټیات مه وایه کا لوکه ته په هغې وسلې مونږ ټول وژنې وسله دې وغورځوه قانون ستا په ګډوندی ټول وژنم رازیل بی کتابه پاست انسانه که دا جلی لما سره نوای ما با بیال تا سره کتلی وای سبا ده کم اقلا گرده ومی داده واخلا زناورا واخلا جلی تا پام کوای